ਗੱਲ ਇਹ ਨਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਲੋਕ ਹੈ ਅੱਛੇ ਲੋਕ ਹੈ ਉਹ ਦੁਨੀਆਂ ਸੇ ਚਲੇ ਗਏ ਇਨਸਾਨ ਬੇਸ਼ੱਕ ਇਹ ਤੂੰ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਹੈ ਉਹ ਦੁਆ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਰਵਾਨ ਤੁਹਾਰਾ ਪੂਰੇ ਮੂੰਹ ਦੁਆਣਾ ਯਾਦਗਾਰ ਵਾਲੇ ਚੌਕ ਤੱਕ ਲਓ ਯਾਦਗਾਰ ਵਾਲੇ ਚੌਕ ਤੱਕ ਚੌਕ ਯਾਦਗਾਰ ਤੱਕ ਦੌੜਾ ਚਾਹੀਓ ਕਿ ਜੋੜੇਗੀ ਨਾ ਚੌਕ ਯਾਦਗਾਰ ਚੌਕ ਯਾਦਗਾਰ ਚੌਕ ਠੀਕ ਤਾ ਚੌਕੀਦਾਰ ਖੈਬਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਬੰਦੇ ਜੇਲ ਬੰਦੇ ਟੰਗ ਆਵਾਜ਼ ਰਾਤ ਲੋ ਸ਼ਪੇ ਵਯੋ ਸ਼ੁਟਾਂ ਆਬਾਦੀ ਕਮ ਆਬਾਦੀ ਕਮ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਖਾਰ ਖਲਗੋ ਦੇ ਗੇਟਾ ਗਰ ਤਲੇ ਸਰਬਾ ਸਰ ਵੀ ਕੋਲਾ ਵੀ ਦੀ ਮੰਜ਼ਲ ਬਦਲਲ ਕਾਰ ਬਈ ਸ਼ੁਰੂ ਜੇਲ ਤਲੀ ਬਗਾ ਗੇ ਦੋ ਜੇਲ ਤਲੀ ਟੰਗ ਟੰਗ 2 ਵਜ ਗਏ ਨੇ ਔਰ ਜੇ ਗਾਲ ਵਜ ਚੱਕ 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 ਆਵਾਜ਼ ਬਨ ਗਾੜੀ ਬਰਾਤ ਜੇ ਤੱਕ ਕਿ ਸਖਾਨੇ ਕਿ ਸਖਾਨੇ ਕਿ ਤਦਦੀਰ ਕਰਦੀ ਨੇ ਯਾਰ ਜੀ ਦੇ ਯਾਦ ਕਰ ਜੇ ਦੋ ਉਹ ਕਿਸ ਖਾਨੇ ਕਿ ਤਾਂ ਤਾਂ ਕੁੰ ਕੁੰ ਜੈ ਆਚ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਆਨ ਮਾਤ ਮਾਤ ਹੋਰ ਆਸ਼ਿਕ ਬਕਾਲ ਬੋਸਕੀ ਕਮੀਸ ਹੋਏ ਕੁੰਡੇ ਬਰੀਤੇ ਤਿਲੇਦਾਰ ਸਪਲੇ ਔਰ ਕਰਕੁਲ ਔਰ ਦਾ ਡਰਾਈ ਫਰੂਟ ਯੋ ਦੁਕਾਨ ਵੋ ਲਾਹੌਰੀ ਹਲਵਾਈ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਮਖਮਖ ਚਾਹੇ ਦੁਕਾਨ ਨਾ ਬਤੇਰੀ ਦੇ ਨੂੰ ਸ਼ੋਭੀ ਚੌਕ ਪੂਰੇ ਬਤਾ ਕੇ ਡਰਾਈ ਫਰੂਟ ਖੁਸ਼ਬੂ ਹੀ ਬਤਾ ਲਾ ਦਰ ਤੋਂ ਦਾ ਡਰਾਈ ਫਰੂਟ ਬਚਰ ਦਮ ਰੱਖ ਦੋ ਕੋਇਟਾ ਚਮਾਨ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਕੰਧਾਰ غلام محمد گاما باسا والا دادا شاہ خان ترو خاصا شاہ خان پیار نہ مدر تو پتہ سوا لالا تاج محمد خان ایڈوکیٹ پشوری پاکستان نمور کارکن او پرائیڈ آف پرفارمنس صدارتی واڑی پوٹری بوا پوٹری بچے کمن دکھاور دا شین بھائی جوڑول ملکہ الیزبت فرانس والا صدر ڈیگال دا راہو جنجال خان راہو آغا خلق برات للتا دا جی ما زگر تری ہو جی ما زگر تری ہو جی او ما خام راہی جی ما خام تے ما زگر تا چے کورتا تلینو سے دا پارت گالا نویم گالا خلد دا پارت تلین جی خدا میں تیلیفون کرو وی راش ٹماٹر رولا آہا نو سو گاڑے کسو باندے گرزی نا اول سمرا اس شاجی ناف دینا اول سمرا آبادی ہو اس سمرا آبادی شو پہتے جندہ دا دا آگا پلار دے گا سو دا دا دیری چا پوچھا دا شاجی دے پپو نا مبارک گیرہ دا ظالم نا دے والا گیرہ کی کول آگے والا گیرہ ماں تا ٹھیکا دے ٹائم کے دے سر پاکی ہو اب ترشوارا ترشو جس سنگا دے دا سے کول اپ تک اب ٹھیک ਯਾਤੀ ਹੋ ਕਸ ਆਕਸ਼ ਮਾ ਕਵਿਤਾ ਹੋ ਜੀ ਤਾ ਵਾਲੀ ਮੈਂ ਕਮਾਤੇ ਵੀ ਜੀ ਕਿ ਪਤਾ ਸੋ ਮੁਕਵਿਜ਼ੀ ਖਾਸ਼ ਤੇ ਤੇ ਬਾਕੀ ਕੀ ਹੋਣਾ ਆਪ ਤੱਕ ਅੰਤਿਸ਼ਮ
پوش او تیشن سره نه ان سره ریش ها دې غریب یا ټول ما کرنج ختم نو ما شاشه دې نو نو ما شما فی نو ما شې نو رپورت کړه دا دا وره ما نه ما پی غوړ شې ست تاسو ته توایا ما ما نه هوته فروزه و توایا ما دې ته هوته فروزه دا پختو ته خو مون پختې ماته کړې زه غوستا په دینه پویګم چې دې ته ما باندې وای تا باندې دې ته وای دا ته سره دا بشقال والے دې بشقال بالکل دا ته هم کنه بشقال ختم نه دي دانه مله که بشقال والے نه ونه دی به ما زګر دکان پر خونه کور دا بتلون دا ما د ګری فکر دې تا ته کو نه تا دې ته سل دې کرنچ ما وی جی کرنچ تاسو د رور وک پلار مو سو کو دا کرنچ ته وای دا کرین ته وای هغه دا کرین ک فرنچ فرنچ فیشن دی فرنچ فرنچ اما کا فرنچ ډاګ باندې را راز راز بخیر اور بخیر شکر دې چې څوک وطن چې ستاره له غوته په زور ګاګ جوړه دې چې سبا کې سوې دا یا ته هغه بیا کوم څه یا کوم څه خوښ یې حاله دروشه ا کرین ک راځي پتا څه کوي نه بس نو څنګه لانجا جوړ دې او کاوه ما وې بس کو لګ د په خبر حالات باندې ما خبره ترې کو پولیس نه نه ریمن جی جی یو رپورٹ تاوان نه نه یو ما باندې دې یو ټوټي باندې را روان دي تاسو خو بیا ملي که خزي مړی دي بنا او زما خو پور وایلا دا چته نو یا خزي مړی دي دعا وکړه او شاله خزي مړی کوي جی دعا وکړه دې خزم بروزي ګا امين په خپل نه کومه الله کومه په کوم ټول خزي خدای نه کومه امين امين اوے دیتا جامہ تو نجی نجی دا رکھ دی اوے اوش خیال کو تو دا دا سکیا بن نو گیر دی نو سکت پر آو کنا نا جو خا اغا جی جی تا بان دے خبر کولو چے محلہ سالار سے التا سے والا سالار نہ کچھ رے سردار جی جی نو ما تا ټول مخ کې توانی دی خدای او باقي توانی دکان براته مخ ته راغو توانی پلاو فروش وای یاد هغه کا چالان به ما خوړل هاي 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 کوم سن کی دا ته لا پیدا نه وي دینا تاړه خبره ده ها ها وړو دشته تاسو زوی ټول مړي دی تاسو دواړه ولواچا بس دا خدای لا په کرونه دی نه تاسو غو سپیره خلک په کتو کې زمون نصیب کې نو خدای بل جو دی زنده ټول مړي دی تاسو څومره بده خبره توانی کچالان پورا پاکستان کے مشہور کچالو کچالان وہ اگست سر چ کم دی چراغ دین صابری اس کی قمیض سرو کار ہم پتہ نہیں دی اللہ چلو صابری کباب خبر کو صابری کباب ہم جی کباب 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 ہوے کباب بیا بدل نہ کچھ رے جاندار تسی دا چا دا پارا بدل ما با دا پارا ہاں ہاں تچ کم دے دل تبے او کر کنم دے دے تیجے منڈے ہوئے سیلا مطلب جا سرحدی پلار مدیر سرحدی بال توسی دو کچھ آئے سردار ضرور سر میں نوشے ہو نا نا آغا آخو مڑ دے وائے شل کالا اللہ جو پاس بھی میں روٹو دکان کے بپکا مدیر سرحدی با مدیر سرحدی جا سرحدی پلار آنا منا نا نا سرحدی والا خبر اک اواری اچھت لگ کمزوری دیکھا شاید دانس گورے نا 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 گھنٹے بیا هغه ته مخمخ یو تنگ کوڅه وانه هغه جنگیر پورې ته وطن والته یونس کې اسی دی خدای وبکې الله وبکې به مو یونس کې اسی پور تلانه تلای ما میوال برانه بچ اوه شاجی کی اله منه کې تل یاو کې اسی سه کې کاوا شاو پی غب شپ لګایي بیا به کې اسی سه بیٹک کې ناس تو ما هغه روز کې در خانه نه راغله په خبر کې بوسی دا خو چې کله بیمار شو په پتر دو کلی ته بوت دو کنه اشی ګورا کو اوه ول بچا نه دا ته خبر ته ابو سلطان مې السلام علیکم او بخیر علی دا دې ټیمو سلطان ګل جی دا زما افغان دا زما افغان شهزاده دی افغان شهزاده زبر اواز دې بیا دا بل دا ته غالي امان الله خان قبيله سره دی دا د شیر علي خان قبيله سره دی دا اغا جی دې په ګل جی دی دا جی دا جی ډبل جی دی دا جی دی جی پکې ډبل جی دی څنګه لې طبيعت خیر دی